زموږ چینل سبسکرایب کړئ آنلاین کلاسونو د پاره او بیل آیکن ضرور دباو کړئ بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ زم قاری ابو سعید د السید قران اکیډمي د طرفنا تاسو په خدمت کې یو نو ویډیو سره حاضر یم نن به ان شاء الله مونږه حروف لین تختی نمبر 8 حروف مدم ویډیو ان شاء الله نن به حروف لین وایو د ویډیو شروع کیدون وړاندې کچر د تاسو یا تاسو بچی انلاین سبق ویل غواړي په سکرین باندې چې کوم نمبر تاسو تخکاری په دغه نمبر تاسو مونږ سره د واتس اپ په ذریعہ رابطه کولی شئ الحمدلله مونږ سره د انلاین قران خودلو سہولت موجود دی نو ټول وړاندې به د حروف لین متعلق یو چند خبرې وکم چې لین څه ته ویل کیږي لین اصل کې ویل کیږي نرم ته صحیح شو نو دغه کم حروف چې دي دغه حروف به هم مونږ نرم وایو مطلب جټکه به نه ورکو صحیح شو ځکه دیتا لین ویلې کیږي او بل حروف لین چې کم دي هغه بیا په دوه قسم دي صحیح شو یو ته واو لین وای او بل ته یای لین وای ګوري په اسانم په یو واو لین څه ته وای چې کله واو ساکن راشي واو د پاسه د غړوندې او هغه نه مخ کې چې کم لفظ وي هغه د پاسه زبر راشي نو دی ته واو لین وای صحیح شو اوس یای لین څه ته وای چې کله یا ساکن یا د پاسه مطلب د غړوندې راشي او د یا ساکن نمخ کی چې کم لفظ د باغی باندې زبر راشي نو دیتا یای لین ویلې کیږي صحیح شو او بل دا ما مخکم تاسو ویل چې دیتا په جټکن نو ورکو دا به خپن نرمه سره وایو اوس ګورئ مونږه روستنی چې کم لیکچرو هغه کې مونږ الف مد واو مد یا مد ویلیو ګوره دیو هغه کې فرق دی ګوره چې کله واو د مخ کې زبر راشي صحیح شو هغه ته واو لین ویلې کیږي ګوره کچرته واو ساکن راشي دینه مخ کې پیش راشي نو بیا هغه ته واو مد ویلې کیږي او یا ساکن مخ کې چې زبر راشي نو دته یا لین ویلې کیږي او چې یا ساکن مخ کې زیر راشي نو هغه ته بیا یا مد ویلې کیږي بس ذهن کې کیږي چې کله واو او یا مخ کې زبر راشي بس دا واو لین او یا لین دی امید لرم ان شاء الله پوه شئ به زي ستارت کو اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تا واو زبر تو تا یا زبر تی تو تی ثا واو زبر ثو ثا یا زبر ثی ثو ثی دال واو زبر دو دال یا زبر دی دو دی ذال واو زبر ذو ذال یا زبر ذی ذو ذی را واو زبر رو را یا زبر ری رو ری زا واو زبر زو زا یا زبر زی زو زی سین واو زبر سو سین یا زبر سی سو سی شین واو زبر شو شین یا زبر شی شو شی صاد واو زبر صو صاد یا زبر صوی صو صوی ضاد واو زبر ضو ضاد یا زبر ضی ضو ضی طا واو زبر طو طا یا زبر طی طو طی ظا واو زبر ظو ظا یا زبر زوی زو زوی لام واو زبر لو لام یا زبر لی لو لی نون واو زبر نو نون یا زبر نی نو نی همزه واو زبر او همزه یا زبر ای او ای با واو زبر بو با یا زبر بی بو بی جیم واو زبر جو جیم یا زبر جی جو جی حا واو زبر حو حا یا زبر حی حو حی خا واو زبر خو خا یا زبر خی خو خی عین واو زبر عو عین یا زبر عی عو عی غین واو زبر غو غین یا زبر غی غو غی فا واو زبر فو فا یا زبر فی فو فی قاف واو زبر قو قاف یا زبر قی قو قی کاف واو زبر کو کاف یا زبر کی کو کی پیج نمبر 15 میم واو زبر مو میم یا زبر می مو می واو واو زبر واو واو یا زبر وی واو وی ها واو زبر هاو
ها یا زبر هی هو هی یا واو زبر یو یا زبر یی یو یی. الحمدلله مونږه پټکو سره ویل نو ان شاء الله یو ځل پروانه هم وایو چې تاسو ته فائدہ ملاوي شي. کوشش وکړئ ما پسې وایي تو تای ثو ثی دو دی ذو ذی رو ری زو زی سو سی شو شی صو صی ضو ضی طو طی زو زی لو لی نو نی او ای بو بی جو جی حو حی خو خی عو عی غو غی فو فی قو قی کو کی مو می وو وی هو هی یو یی. الحمدلله مونږه پټکو او پروانه دوه ترکو سره ویل نو ان شاء الله په اخر کې زتا اوس نه صرف د حروف لین متعلق چې سم اوسویل داغه متعلق یو چند سوالات کوم نو تاسو به ماته ضرور دغه سوالات او جوابات په کمنټ کې راکوي. سوال نمبر 1 دا دی چې حروف لین څومره دي او کم دي او دویم نمبر سوال دا دی چې حروف لین هغه به مونږ څنګه وایو